تحفظ دو مختلف فضلاء کی صحابیانوں بنے قتلانہ حملی کی گی اور دیر صحابیان زخمیان شلو دیر صحابیان شہیدان شلو سو رج مخ کے کوڑ کے غنہ مخ کے پیئے سرشا بنے اور قتلانہ حملہ شیئی ہوا بیا غنہ بعد کے تقریباً دا در یمسل رما میاش تے چا دوبار آغا بنے بیا قتلانہ حملہ ہو شولا چکون کیا زخمی شول نمو حکومت وقت نا ایدارونا دا وقتنا او دا مطالبہ دے څه کم سے کم اکثر د صحافیانو په تحفظ کونه کې حکومت ناکام دی پکار ده چې دغه صحافیانو ته د مکمل تحفظ ورکړی شي څه په کومې علاقې کې کومې اضلاع کې په صحافیانو باندې قاتلانه حملې شوې یا کېږي د هغو مکمل مرسته وشي او د هغو لټون وشي څه دا ولې کېږي تر اوسه پورې د هغو قاتلانو څه معلومات ونه شول آیا دا ولې کېږي دا څه ټارګټ کلینګ دی یا ذاتي دشمني دی او په کوم یو بیس باندې کیږي یا په زدانه ریپورټینګ باندې کیږي او د دغ مشدید مزاحمت کو کچیرې دغه کیسې بند نشولې صحافیان اکثر ترکیټ کیږي نو مو په ملک په سطح باندې په احتجاج کونه باندې مجبور شولو